نو لغوی معنی چې دینو د کوپر چې دینو هغه پټوالی ته ویلې کی یو شی پټول په یو شی باندې پرده راچې او بیا اصطلاحی تعریف چې دینو دا ده چې انکار ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم وعلم کونه من الدین الضروره، انکار د هغه څه کول چې سچ دینو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راوړلی او ثابت دی او قطعی چې دینو ثابت دی، دا هغه څه چې دینو سره انکار وکړي چې کم څه نبی علیہ الصلوۃ والسلام راوړلی، قرآن او صحیح حدیث. د دین انکار څه ته وایي؟ دې ته کوپر وایي چې نبی علیہ السلام پر راتګ کړی په هغه څه باندې چې هغه قطعی او یقینی چې دینو ثابت دی، قرآن او صحیح حدیث. دې ته څه وایي؟ کوپر وایي. نو کوپر تا زده کوم اوس ایمان څه ته وایو؟ نو ایمان دې ته وایي چې التصدیق ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم و علم من الدین الضروره، دا د دغه الټ دی چې د هغه شي تصدیق کول او یقین کول چې سچ دی نو نبی علیه الصلوۃ والسلام راوړلی چې ثابت دی یقینی، قرآن او حدیث صحیح حدیث. نو دې تصدیق کول دې ته ایمان ویلې کی، او د دین انکار کول دي ته کوپر ویلې کی. و بس تا په ذهن کې سوال راځي چې دا تصدیق ابو طالب هم کړی و، ولې ابو طالب تصدیق نه کړی؟ سر ابو طالب دا ویلو وای ما ته خپته ده چې دا کم دین چې ته پیش کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل په مخلوقاتو کې ردی نه چې دین غوره دین چې بل چا نه پیش کړی، او که د عربو خبرې او د عربو کنزلی نه وي نو ما به چې دینو دا قبول کړی وای. نو دې ته خو تصدیق وای مو. نو ولې ابو طالب سه مؤمن و سه؟ نه خو مؤمن نه دی، خو داسې ووایه د دې تصدیق سره چې دینو یو بل شی چې دینو هم پکار دی. او دغه شان دی کې د پیرون د پیرونیانو په باره کې هم راځي چې پیرونیانو وویل چې دا موسی علیه الصلوۃ والسلام سه پیش کوي دا هغوی زړون دی چې دینو تصدیق وکړو وستیقنتها چې دا موسی علیه الصلوۃ والسلام سه پیش کوي، نو دا بالکل ګوره صحیح دی، تصدیق هغوی هم وکړو. نو هغوی خو سه مسلمانان نه وو. نو د دې سره یو بل شی ضرورت دی د ایمان، چې هغې ته تسلیم ویل کېږي، تسلیم. نو تعریف بیا داسې کوه چې التصدیق والتسلیم ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم و علم من الدین الضروره، د هغې سې تصدیق کول او هغې سې ته ځان تسلیمول چې کوم شی چې دینو نبی علیه الصلوۃ والسلام چې دینو راوړی دی یقینی او قطعی چې دینو ثابت دی، د هغې تصدیق کول او تسلیم کول. هغې ته چې دینو ځان سپارل، د تسلیم معنی ده ځان سپارل هغې شي ته، هغه چې دینو منل ځان سپارل. نو په ایمان کې چې دینو دا څو خبرې دي، خام تصدیق دی، یقین دی، تسلیم دی، اطاعت دی، چې دا پکې نه و نو هغې ته بیا ایمان نه ویلې کیږي، ایمان ورته نه ویلې کیږي. نظام دا تبلیغ دا ورونه نه دی، دا وای د ایمان او د یقین خبره کیږي، چې داسې ویلې نو بیا به ډېر ښه وي چې د ایمان او د تسلیم خبره کیږي. د یقین خو چې دی نو دا ابو طالب هم کړی و، تصدیق او یقین و، خو تسلیم په هغوی کې چې دی نو نه و. تسلیم وایي ځان دې ته سپارلو چې دا الله څه ویل دي او رسول څه ویل دي چې دې ته چې دی نو ځان سړی وسپاري، دا سړی ومني. نو داسې په کار دی سړی وایي چې تصدیق، یقین او تسلیم. ښه جی، نو دې ته چې دینو کوپر ویلې کیږي. ان الذين بشکا کسان کفرو چې کافران دي سوا ان برابر د علیهم په دیو باندې انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون، یره ول ستا دیو لره او نه یره ول ستا دیو لره لا یؤمنون، دیو ایمان نه راوړي. نو چې دیو ایمان نه راوړي نو آیا اوس به چې دینو پیغمبر چې دینو دیو له به انذار ورکوي او که نه به ورکوي؟ په دیو باندې خو برابر ده، یره ول او نه یې راول، دیو ایمان نه راوړي. خو پیغمبر به چې دی نو اوس دعوت دیو له ورکوي او که نه به ورکوي؟ بیان به ورته کوو که نه به ورته کوو؟ قرآن به ورته وایو که نه به ورته وایو؟ نه، دایي به چې دی نو خپل کار نه پرېږدي.
دای بچی دین و آغا با دعوت چی دین ورکیو دای دا پار دا نه دا برابرو دا برابر دا خلکو دا پار دا چی آغوی ایمان نراوڑی زکر چی دای دعوت پریدی نو بیا خوش دینو دا جرم شو بیا خو گناہ شو دا چی رسالت پریدی و رسالت چی دینو ون رسیو دا بیا کتمان دے بیا بتی اللہ تعالیٰ تپوس کیو نو دا پیغمبر کار دا دا چی آغا با خبر رسائی کسو که منیو که نمانی دا پیغمبر کار پا دیکی نشتے دو کسو که منیو که نمانی آغا با صرف دعوت و پیغام رسائیو دا بولی رسائیو چی سبا دا خلق چی دینو حجت پی تمام شی حجتو چی سبا دا خلق پا قیامت کی ونوائی چی مونگ تسو که پیغمبر نو راغلے مونگ تسو که کتاب نو راغلے مونگ تسو که رون کے نو راغلے حجت پی تمام شی او دوی ما پیدا پی که دادا چی دائی بچی دینو اخپل دعوت رسیو کسو که منیو کسو که نمانی کسو که تکینیو کسو که تنکینی دا دی دائی خو ثواب کی کنه یار دا دائی قرآن بیانی دا دی خو ثواب کی کنه پی یوزے کی مولی سیب قرآن بیانیو وز کسو که تکینیو که نکینی واغسو که چی بیانی دا غی خو دا آخرت ثواب کی کنه دا خو دا خلق و بدقسمتی دا چی آغی تا چی دینو نکینی نور اسو که چی بیانی دا غی ثواب کی گوره دا ډیر اجر دی خو اسو که چی بیانی ما غیله پکار داره چی پا اخلاص بیانی و پا اخلاص دا زړه بلکل چی دنو خالی کی دلو طرف تا چی دنو خلق نرابلی خاص تا دلی تا چی دنو خلق نرابلی بلکه قرآن و حدیث تا چی دنو خلق رابلی نو یه رول چی دنو دا با پیغمبر کهو صحیح ده کسو کې منیو کنه منی الله تعالی حکم داده پیغمبر ته جدا به خبر رسي کسو کې منیو کنه منی وز دا انذار چې دنه دا انذار دسه ته ويو دا یې رول خو ښه کار نه ده خلک یې رول ښه کار ده نو ښه کار نه ده دا یې رول څنګه دي نو دا یې رول یې زده کړه چې یې رول دا دي چې په دې یې رولو کې چې دنه شفقت او مهرباني پرته ده پیغمبر ولی خلق یا رہے ہو دانا دید پارا یا رہے چی پری خلقو بانی مہربان دے پری خلقو بانی خپکی گی دا خلق وی دیس کندی تولی گی چی آغا کندی نچی دنو حلاکت دے پا آغا کندی کی پیغمبر پچکے ہو پیغمبر و تو دا آخی دے چی دنو مخپل و غرکی گی تباکی گی حلاکی گی پیغمبر دا چا سر دشمنی نشتے دے پیغمبر دا خلقو خیرخواہ دے دا خلقو بانی چی دنو خپکی گی لکه پلار چې دنو بچی ته بچی یریو یا مور چې دنو بچی یریو چې دا کار مکوا په دې کې حلاکت ته په دې کې ستا تباہی ده دا نشې مکوا د دې نه چې دنو ځان وساته په دې کې ستا لپاره تباہی ده د مور او د پلار دا یرول چې دنو په دې کې شفقت پروته مهرباني پرته ده د پیغمبرانو یرول چې دنو هغه دسی چې پیغمبر خلق چې دنو دسی یریو چې پای کې مهرباني او شفقت پرته په یو حدیث کې مرازی نبی علیہ السلام ویو وای زما د خلکو مثال دې سیده لکه په یو ځای کې چا اور بل کړی او دا پتنګان چې دنو راضی او پای کې چې دنه ستور ولېږي او زه ورزم او دا خلک چې دنه دا پتنګان چې دنه دا من کوما دا تی را درې کوما چې تاسو یې خلکو دې کندې ته ولېږي او را دې خواشي هلاکې گئی تباہ کیږي نو دا دې سی رول لخوا دا یې رول وپیژنه د دې پیغمبرانو د خلکو سره دشمنی نه وه دا په دې قوم باندې چې دنو مهربانه و دا قوم هلاکت ته ځي تباه کیږي او یا د دې پیغمبر مثال داسې و لکه د طبیب او د ډاکټر و لکه دغه خلک مریضان و پیغمبر د دې خلکو چې دنو علاج کولو چې د دوی دا مرضونه چې دنو دا ښه شي او د دې د بیمارۍ نه چې دنو دا روغ شي او اسلام طرف ته او دین طرف ته چې دنو راشي نور اصلی مسلمان رول چې پای کی شفقت او مهربانی نه یو نو پای کی بیا گناہ دی ها اصلی خلق یې رولو لکه یو سړی چې دنو هغه وز تومانچې راغستې د وزې ځان ولمه او تو ته وایې چې هلکه هلاکې کې تباه کېږي دا کار مه کوه دا ورته ته ولي وې ته پسې ولي ورځې ته په دې انسان باندې چې دنو خفه کېږي نو دغه شان دغه پیغمبرانو مثال دی چې پیغمبرانو خلکو خلک یې رول نو پای کې مهرباني او شفقت پروت و لا یؤمنون نو دوی ایمان نه راوړي نو دا هغه زدیان او هغه انادیان کافر شو
چې هغه بډي والدي د اسلام دشمنی ته امغه مخ کې ویلو چې الله تعالی د خپل هدایت چې د نه شرمایو چې وسړی قبلی نه او الله تعالی په سي په زور په سي جن ورته پی او تا ما ویلو د سي مثال لکه ته وسړی له پیسي ورکې او هغه سړی ستا چې د نو پیسي جن سین تا چيو نو ته تا چې ولنه نور پیسې بای ولنه ورکې ځکه ستا د پیسو قدر وسره نشته ده نو دسې کار چې دی نو تم نه کوې الله تعالی چې دی نو دسې کار نه کوي چې په یو سړي کې ورته انابت نشته ده دی په یو سړي کې ورته قبلول چې دی نو هغه نشته ده دی نو الله تعالی په چا پسې په زور پسې چې دی نه ورته پي دا هدایت او دا قرآن او دا دین اسلام نو بیا دې سره الله تعالی چل وکړو چې دی زدیانو دی انادیانو نو الله تعالی اوس دې چل وکړو ختم اللہ علی قلوبہم مہر والے دے اللہ تعالیٰ دے دیو پزنو باندی اللہ تعالیٰ دے دیو پزنو باندی مہر والو والا سمیہم او دے دیو پغگنو باندی والا ابسوارہم غشاوتن او دے دیو پسترگو باندی ناشنا پر دیری سخاستا پر دیری دیو پسترگو باندی وست دن دا مہر ستا ویو ندین دیسی مطلب ندے چی ظاہری چی دن مہر دے چې داسې مهر الله تعالی چې دی نو راواغستلو په دو پسې ور وتپلو د دې مطلب دا ده چې سلب التوفیق دی الله تعالی د توفیق چې دی نو واغستلو د هدایت دا توفیق نه دی چې واغستلو چې یو سړی دشمنۍ باندې چې دی نو راپاسېدلی دی چې بډ یوال دی اسلام او د پیغمبر دشمنۍ ته او په نورو خلکو کې انابت و په هغوی په زړونو کې روجو و نو هغوی له الله تعالی دا توفیق ورکو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ او جو پچا کی دشمنی وا دشمنی پا ابو جہل دلی کی او پا ابو لہب دلی کی نو آگوی تا ہدایت ہونے شو نو دغ شاند کی اللہ تعالیٰ دیو نا توپیق چی دن واغست رو دا ہدایت ہو ہدایت توپیق چی دن واغست رو شو نو دا دیسی دے چی بلکل بن شو موہر پی والے شو موہر چی والے شی نو آگا شے بن شی نبکی دن نسزی و نتی بہار تا سرازی پس ولا مہر والو علی قلوبہم د دیو پس زلو باندې نا قلوبہم تک نه ده په قران کې 232 زله چې د نوراغل ده قلوبہم جمع ده او قلوب قلب چې دنو دا واحد ده قلب قلب او قلوب قلب زړه ته ویل کیږي په اردو کې ورته دل وایو په انګریزي کې ورته هارت وایو د قلب لغوي معنی څه ده قلب وای اړول راړول اوڑی دو راوڑی دو تا قلب ویو نو دا زړه نه دا اوڑی و راوڑی اوڑی و راوڑی دا په یو ځای باندې چې دنو نه دی ولاړ او په دې کې دا الله تعالی حکمتونه نه دا زړه ولی اوڑی و راوڑی نو کدا زړونه نه اوخته راوخته نو چې څوک په هدایت باندې ولاړ دی نو هغه به گمراه کېده نه بیا او چې څوک کافر دی هغه مسلمانې دی نه هغه دا زړه به نه راوخته بیا او دا اوڑی و راوڑی دی دا پارا چی سوک مومنان دی نا دیو پا دی که زیادت و کمیم رازی کل ناکل دا دیر زیاد زیاد شی پور تو چی دین وخی شی او کل ناکل چی دین دا کمزور شی دا علا خلکو دا زر اللہ تعالی چی دین اوچتا یو او دا نالایق خلکو دا زر چی دین خکتا را چی یو خکتا پستی تی را چی یو نو دا اوڑی و راوڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا کولا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک اے دا زرنو آراؤن کیا را آراؤن کیا زمان دا زرد چی دنو پا دی دین بانی قائم وساتا نو دا زرد یو شانتی کی نئی کلب کی نیکی کلب کی بدی کلب کی ہدایتی و کلب کی چی دنو گمراہی نو دا پا یو زیبانی ندے والار پا دی کی دا اللہ تعالی حکمت دا غدے دویم پا کی حکمت دا دے چی دا خلق اللہ تعالی تا محتاج دی محتاج پدې کې الله تعالی ته خلق محتاجی دا زړه په یو ځای باندې ولاړو بس په هدایت باندې ولاړو څوک به الله ته محتاج نه وي خو چې دا زړه اوړي او راوړي دا انسانان الله ته محتاج دي الله نه سوالونه کوي دعاګانې کوي الله موږ زموږ دا زړه چې د روح کې زموږ دا زړه چې د نرم کې پدې کې سختی پیدا کیږي پدې کې نرمي پیدا کیږي دا انسانان لري دا الله تعالی ته محتاج دي نو دا الله تعالی حکمتونه دي پدې کې چې دا زړونه چې دینو اوړي او راوړي بیا دا زړونه چې دینو دا په درې قسمه دي یو صحیح زړه ده صحیح او سالم زړه ده
دویم چیدن بیمار او دویم چیدن میت زړه دے مړ زړه دے او دریم چیدن آغا مرضی زړه دے دا صحیح زړه نه دے دا ډیر کم خلکو دے ګوره دا ډیر کم خلکو زړه دے او موږ په کم زړه کې یو موږ په دې بیمار زړه کې یو ګوره ښا دې سالم زړه ته دې ته لا نه رسیدلی او د جنتیانو صفت هم ګوره دا دے الا من اتى الله بقلب سلیم اللہ تعالیٰ تراشی پر روغ زڑا سرا روغ زڑا اس جا ربه بقلب سلیم ابراہیم علیہ السلام راغے اللہ تعالیٰ تا پر روغ زڑا سرا پر سالم زڑا سرا نو صحیح زڑا چی دینو آغا دا دے علماء دا آغی تعریب کرے چی انہو قلب اللذی سلیم من کل شہوت تخالف امر اللہ و نہیو ومن کل شبہت تعارض خبره فإن أحب أحب لله وإن أبغض أبغض لله وإن أعطى أعطى لله ومنع منع لله دا صحیح زړه ده چې دا د هر قسم خواهش نه د شهوت نه چې د نو پاکي او د هر هغه څه چې الله تعالی سه حکم کړی ده او سه خبره را لېږلې ده نو دا هغه په مقابله کې دا زړه نه یو بلکہ دا منودو ته جدنو تیاری دا اللہ تعالیٰ دا حکم او دا رسول حکم تابع دا زړه بلکہ دا غی سره جدنو نه ټکراویږي دس نه چې اللہ تعالیٰ او رسول حکم کړی دی او انسان جدنو خپل خواهش کيو پاغي باندې روان دی لکه مونږ کول اللہ تعالیٰ حکم دی ډیر خلک مونږ نه کيو دا ولی شهوت راغستې دي خواهشات جدنو راغستې دي نہ پخواہش اور پسی پخواہش پسی او صحیح زڑا آغ دے کا سہاری ہو کا یخنی ہو کا گرمی کا ہر قسم حالاتی ادھے جماعت لمانزل راضی نہ اللہ تعالیٰ حکم منی وس دا خواہش ہو تو وہ سنبھل مڑ یخنی دا یا خوب دن دے شوے دا خواہش ہو تو وہ خوب دی کم دے وہ سکے جی جماعت لذے خدا تو دی اخبل خواہش سر اچھے دن مقابلہ کرو او دے جماعت لے چیدے نو راضی نو ہر آغا خبر چی اللہ و رسول گور کڑے دے نو دے دے دا زلہ چیدے نو دا آغی سر نہ ٹکراوی گی بلکہ آغی منودو تا تیاری آغا منی دا اللہ حکم مخالفت نہ کئی دا آغی دا نہیں مخالفت نہ کئی دا اللہ دا امر مخالفت نہ کئی چی اللہ تعالیٰ نہیں کر لے چی دا کار مکوئے ہو بس دے زلہ چیدے نو آغا پاغی ونی مطمئنی اگر اگر کار نہ کہو کم چی اللہ حکم کرے او چی کم اللہ حکم کرے دا کار کہو نو دا غزلہ پدی باندې چی دین ولاڑی او وجه پدی طریقہ با او ہر اگر نظریہ او اگر سوچ او اگر فکر پر خودلو کم چی دا اللہ او دا رسول کو مخالفت کی جن پیدا کی دا اگر خبرو پیدا کی تعرض پہ راضی ہر اگر نظریہ او سوچ او فکر پر خودل کم چی دا اللہ او دا رسول پہ خبرو پہ مقابلے کی راضی نو چې په دې باندې زړه جوړ شو نو دا دې زړه معیار چې دین محبت بیا محبت هم چې دین د الله د پاره شي دا زړه چې جوړ شو نو دا دې زړه محبت صرف د الله د پاره چا سره محبت کوي د الله د پاره وا ابغض ابغض لله او چا سره چې دین بغض کوي نو هغه چې دین د الله د پاره کوي وا اتو اتو لله او چې چا سره چې چاله چې دین سوور کوي نو هغه د الله د پاره کوي ومنا ومنا لله او چا نه چې سم نه کوي نو هغه د دا اللہ دا پارش دین منی کیو دا خو روغ زڑا شو روغ زڑا دویم چی دین میت زڑا دے میت زڑا ستا وی پہو لا یعرف ربہ ولا یعبدوہ بامرہ بل ہو واقف مع شہواتہ ولذاتہ وی میت و مڑ زڑا آگا دے چی آگا خپل رب چی دین نہ پیجنی خپل اللہ نہ پیجنی او نہ پتے زلہ کے دا اللہ دا بندگی چی دینو آغا حکم چلی گی دا صرف واقع پی دا دی ٹول مقصد سی خواہش پورا کول او لذت لذت حاصل اول دا دی ٹول مقصد چی دینو آغا دائی دا چا زلہ دے دا غیر مسلم زلہ دا قشان دی دے دا کافر زلہ چی دینو آغا دسی دے بل چی دینو بیمار زلہ دے چی منگا اتا سوائی جدا بس دمگا زلہ یو بیمار زلہ ستا ویو قلب له حیات و علت
دا داسې زړه ده چې په دې کې ایمان هم شته او حیات پکې هم شته، ژوند پکې هم شته، خو په دې کې چې دنو مرض هم پروت دی، مرض و علت پکې پروت دی مرض. تمد هذه مره و تمده و تمده هذه اخرى، کله دا ایمان چې دنو خه کارون ته راکاږي او کله چې دنو دا مرض نه دی دا بد کارون ته چې دنو راکاږي. خه کارون هم کوي او بد کارون هم کوي، دا بیمار زړه دی. نو کله چې دنو دا گناهونه چې دنو هغه سیوا شي، گناهونه چې دنو سیوا کیږي، کله چې دنو پدې کې حسد پیدا شي، بغض پکې پیدا شي، کینه پکې پیدا شي، په مشرۍ پسې، په مرتبو پسې، په دې پسې چې دنو خواهش کوي او ارمانی ټول مقصد چې دنو دقه یو. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حدیثونو کې فرمایلی چې الا ان فی الجسد لمضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. وای انسانانو، وای په دې جسم انسانی کې چې دنو یو ټوکړه ده، که هغه ټوکړه ټیک شول نو دا ټول جسم به چې دنو ټیک شي، او که هغه ټوکړه چې دنو خراب شول نو دا ټول جسم انسانی چې دنو خراب دی. الا وهي القلب، او خبردار دغه ټوکړه چې دنو دغه زړه دی، زړه زړه بادشاہ دی په دې جسم کې، که دا صحیح شو نو دا ټول جسم انسانی صحیح دی، او که دا زړه چې دنو خراب شو نو دا ټول زړه چې دنو بیا خراب دی. او بل حدیث کې راځي چې کله یو انسان ګناه وکړي نو په دې زړه باندې تور داغ وشي، نو که دی توبه او استغفار وکاږي نو دا زړه صفا شي. خو چې کله دی ګناه کوي او کوي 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 او توبه او استغفار نه کوي نو دا ران کلا بل ران علی قلوبهم، نو دا پرده نه ده، دا ټول زړه چې دنو دا راګیر کی، دا تور داغ چې دنو سیوا شي. او بیا چې دنو بیا وته ګناه کول آسانی او نیکی کول وته چې دنو ګران شي. و یو ځای کې مولوی صاحب و، نو هغې یو سړی ته ویله آ سړی به مونځ نه کوو، چې راځه و په دې مانځه کې چې دنو ډېر خوند دی او ډېره مزه ده مونځ کوه. نو هغه ورته ویله مولوی صاحب و، وای په دې بلمازۍ کې چې کومه مزه ده، وایي دا به نور څه کوي نشته. نو دا یې ځکه ویله چې دې ګناهونه کړلې کړلې نو ازړی وله چې دنو تور کړی دی، نو اوس دې ته چې دنو په ګناه کې چې دنو مزه او خوند ښکاري او نیکي ورته چې دنو بوج ښکاري او درنو ته ښکاري، نو د زړونو چې دنو علاج پکار دی. ښه، د زړونو دپاره په هندوستان کې د بدعتیانو چې دنو دا سلسلې شروع کړلې، سلسله قادریه او سلسله چشتیه او چشتیه پلان کې او دا وای په دې کې مونږ چې دنو زړونه جوړو د انسانانو زړونه. زړونه ګوره په قرآن او په حدیث د دین علاوه په بل سمانې نه جوړیږي. او دې ته هغوی تصوف وایي، تصوف. په دې رسائل مسائل کې مولانا مودودی سره د هندوستان یو عالم دی، ظفر احمد خان عثمانی، ظفر احمد عثمانی، هغه سره مناظره او بحث کړی دی. مولانا مودودی صاحب ته لیکي وایي تر تصوف خلاف او تر دینه چې دنو وایي نه خبرو، او زمون دا چې کومه طریقه ده نو په دې کې انسانانو زړونه چې دنو جوړیږي، زړونه په دې کې جوړیږي. او بیا ورته د هغې د دې خپل تصوف او د طریقې چې دنو یو تصویر یې ورته ښودلی دی مولانا مودودی صاحب ته، وایي ګوره په دې کې داسې چل دی چې اول مرید چې دنو راشي پیر له، نو وایي مونږ د ټولو محبتونو نه چې دنو راټول کړو مونږ ورته وایو چې د شیخ تصور کوه، د پیر تصور کوه، چې ته په لاره روان یې د شیخ تصور کوه، چې اوده کېږي د شیخ تصور کوه، چې راپاسې د شیخ تصور کوه، چې و مانځه باندې چې دنو ولاړې د شیخ تصور کوه. نو وایي مونږ چې دنو د ښځې د تصور، د ښځې د محبت نه راوباسو، د بچو د محبت نه راوباسو، د کور او د پټي د محبت نه چې دنو راوباسو، صرف د یو شیخ محبت ته چې دنو راولو، او بیا راته دومره اسانی، بیا راته وایي دا کار ډېر اسانی چې د شیخ د تصور نه راولو الله تعالی محبت ته راولو. نو مولانا مودودی صاحب ته وایي په دې کې وایي دا چې دنو دومره پیدا دی او تر دې نه خبر. مولانا مودودی صاحب ورته وایي، وایي د دې نه چې زه کومه خبر یم بل څوک به ته نه خبر، وایي زه چې وړوکی یم وړوکی، نو وایي زه به د دې خپل پلار سره چې دنو دې پیرانو خواله به چې دنو تلمه،
یو زیتا و بل زیتا بچی دن تلما و ایمان پی که دا بیدات نا و دا شرک نا و دا دین علاوه چی دن بل سشین ریل دلی بیدات طرف تسلی بوزی و شرکیات طرف تسلی بوزی دین علاوه پی که ما بل سشین ریل دلی او وی تا وی چی دن دا شیخ تصور کی شیخ تصور تیم گراولو وہی دے چی تب شیخ تصور تراولی نو آپ دی کی پروتی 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 وہی دل تے جنو ٹیر پینچر شی او بیا چی دنو اخوان نور گاڑے نشت للے پا دقی کی ولی چی دنو استمرک راشی دا شیخ پا تصور کی نہ اللہ و پی جنی نہ پیغمبر و پی جنی نہ قرآن و پی جنی نو آغا و توی مولانا مودودی صاحب چی تسکیہ کی گی و زرون سپا کی گی دا صرف پا قرآن باندی کی گی خواہ پا قرآن باندی او پا قرآن کی رٹول نہ غٹ قسم پدی باندھی خلائے شوے دے د زرونو پا سپاکولو باندھی د زرونو پا تسکیے باندھی و شمس و زحاہا والقمر اذا تلاہا والنہار اذا جلاہا دا اگت قسم دے بیا پا آخر کی ہوئی قد ابلہ من زکاہا یقیناً اغا سو کامیاب شو چا دا خپل نفس تسکیے وکڑے او زڑے سپاکو دا جنتیان دی زڑے سپاکو و قد خواب من دساہا او آغا سوک چی دنو ناکام شو جہنم تلاڑا چی چا دا خپل نفس چی دنو دیسی ککڑ پری خو دلو نفس سپائی و نکرلا نو دا دیر غٹ باس دے خام بیا علماء لکل لی چی سڑے دا نفس سپائی واری نو الاجتنابو من پزولی الکلامی نو پزولو خبرو نفس چی دنو زان ساتی نا کسرت الکلام ندے دا دا انسان نفس چی دنو خرابیو چې څومره دې خبرو نه چې دینو ډېرو خبرو نه ځان ساتلو نو بیا به دې چې دینو زړه به دې روغ وي. په یو مجلس کې یو سړی لګیا دی یو بل سړی چې دینو خاموش ناست دی دا خاموشي نه ده عبادت دی ښه من سمت نجات نبی علیہ السلام وایي څوک چې خاموش شو نو دې نجات بیا موندو خاموشي چې دینو عبادت دی مگر د خیر خبره سړی کولی شي خو چې د خیر خبره نه یو اسې خبره کوي او شوروشوی په جماعت کې مناسي باسونه کوي او غپونه لګيو زم دا ډېر مشران په دې کې خپکی خب نو هغه د سړي چې راشي مانزله د وخته نو یو دیو زین لګيای بل د بل زین لګيای بل د بل زین لګيای الکه دې په ځمانه تصویر حواله ذکر کوا قران چې دین وای نپل کوا او تا خبرو لچې دین زور ور کړل دی دنیا خبرې دا جماعتون نه دا اللہ تعالیٰ تو ډیر محبوب دی بازارون دا اللہ تعالیٰ بدی شی دا ولی بدی شی بازارون چې پدی کې خلق په زل بکواس کيو او تا په زل بکواس جماعت ته راوړو دا بازار او دا ناری خبرې دی جماعت ته راوړو نه دین ځان ساتل پکارې دا کثرت الکلام نه خاموشی نه د عبادت ته ګوره ها نو زړه بدی بیا روغی او بیا وای چې الاجتناب من پزول طعامی د ډېر خوراک نه چې دینو ځان ساتي نو زړه به دې چې دینو صفایي وروغي هر خوراک به چې دینو نه خوري وره هر خوراک به نه خوري خوراک ته به چې دینو ګوري تا ته یو سړی پتره چې خخ کار چې دینو په حرامو کې اخته دی او خوراک یې حرام دی دعوت یې مه قبلوه امام قرطبي لیکي ځکه چې دا ستا په بدن یې څه جوړیږي دا خوراکو او چې حرام بدن ته لاړو نو ستا ټول جسم او زړه دی چې دینو خراب دی او چې کم حلال دعوت نو هغه قبلوه اخرى چې ښکار تا ته معلوم چې دا حرام دی دعوت د چا بیا مه قبلوه هغې نه چې دینو بیا ځان ساته او ډېر خوراک هم نه دی په کار نبی علیه السلام وایي چې لا یاکل الا طعام تقی په تاسو دې خوراک نه کوئ مگر تقی سړی د پرهیزګار سړی چې دینو خوراک کوئ او چې خوراک دې ډېر وکړو یو بوج به بر باندې بوج عبادت تو بدل خون نه درکې مزه بدل نه درکې سمه جدا نفس دن خالی میده خالی اقوم رب تعالی عبادت خون او مزه درکې نو دغه شانته کې چې دنو د دې قسم خبرو نه چې دنو او کثرت المخالطت نه ده زیات دخل کو سره چې دنو ناس ته پاستا دینم ځان ساتل پکار دی په هر ځای کې چې دنو سره په هر ځای کې یزوري په هر کوڅه کې او په هر ځای کې دخل کو سره چې دنو یزوري د دینم چې دینو ځان لګ راټولولو کثرت مخالطت دا نه کولو ځان نه چې دینو کې ناستل او سوچ او فکر کول او د نیک انسان مجلس چې دینو اختیارول ها په دې باندې انسان جوړیږي نیک خلقو مجلس اختیارول ځکه چې د دې نیک مجلس اثر ګوره په دې پتا باندې کیږي نیک مجلس اثر
نیک ملگری اثر پتا باندې کی دا غلط ملگری سری ملگرتیا رالا نستا هغه داغی دا اثر نه تا منتقل کی ته دی غلط سړی سره کینی پاسی هغه چرسی بنگی ده نو خلق بتا پستا تعارف په دې باندې کی کم سره دا هغه چرسیانو سره چکینی بنگیانو سره تا به خلق په دې باندې پیژنی او ګور نه ده باز ډیر غټیږي نه پیغمبرانو نه ده دا ګډ بیزی چې دنه ټولو پیغمبرانو سره ولی اللہ تعالیٰ پہ دا کار کرے دے اللہ تعالیٰ دا گڑی بزی سرولو دا ولی دا گڑی بزی پدی پیغمبرانو سرولی پدی کی پہ انسان کی قیادت پیدا کی قیادت ہو جسوک مشری کہو ہاں نو پائی کہ بد قیادت چیدے نو صفت پیدا کی او بل پدی انسان کی چیدے نو عاجزی پیدا کی عاجزی گور گڑبا چیدہ سو ہی نہیں کہنا گڑبا حقیق بچر غرور و تکبر نہیں ہو غرور و تکبر پائے کی چرت نہیں عاجزی پکی چراشی نو کٹ برسا تن کی نہیں کس طرح کی نہیں چتو برا والے نو تالا بم راکھ لی حالان کہ تیس بیس تیس لاکھ روپو بزی بور سر ہو وہ تکبر پائے کی نہیں ہو تو انسان کی عاجزی پیدا کی ہو نو پیغمبرانو کی باندھی اللہ تعالیٰ جی داکار کرے دے نو جو پدی کی چیزیں دیو عاجزی چیزیں پیداشی عرس تو لویا نبوت ور گئی اول پہ گڑی بزی سر ہو او بل چیزیں پگڑ بزو کی دائی چی انسان چیزیں یہ خی پار وقت کی نشپن کے نہیں ہو نہ گڑی بزی چی سر ہو اللہ چرتے بزا کچھ دینو چا مات نہ کر لا بزا کچھ دینو اخوا دیکھ والا نہ لا نو دے تو ٹول امت ور پگاڑے ٹول امت چیز دے تربیت بچی دینو سنگ کے او خان جی سوک سرے کا نہ او خان کار کہو نو پائی کی بکی نہ پیدا کی جی سوک او خان جی دینو تو او خان شوقیانی او سوک جی دا آسنو آسنو شوقیانی پائی کی غرور و تکبر پیدا کی گر دا حیوان اثر نہ انسان بانی کی دا حیوان اثر پہ انسان کی دا گڑو بزو والو کی عاجزی پیدا کی دا او خان و والک پائی کی بچی دینو کی نہ پیدا کی نہ آسن والا پائی کے بجے غرور و تکبر پیدا کی دا حیوان اثر پہ انسان باندھ کی گی نو دا غلط انسان اثر پتا باندھ نہ کی گیا را دے شہین چی دے نو پرہیز کول پکار دا غلط مل گئے نو بیا بھائی دازڑ رو گی خام خجی نو مہر والو اللہ تعالیٰ علی قلوبہم دا دیو پزنو باندی والا سمیہم او پا غگونو دا دیو باندی والا ابسوارہم او دا دیو پسترگو باندی غشاوتن پر دیدی ولہم او دا دیو دا پارا عذاب ان عظیم عذاب لوی دے گورا دا متقیانو ببارک دو خبری رالی چی علاو اولائک علاو دن دیو پا ہدایت دی او دوی میں سوولو اولائک هم المفلحون دا کامیاب دی او دا دیو دا پارا سوولا دا غوی دا پارا چیدنو پا دنیا کی ہدایت تے او پا آخرت کی اولا چیدنو پلاہ دا و کامیابی دا او دا دی خلقو دا پارا نا انکار ہے چیو کو عنادیان دی زدیان دی دا دیو دا پارا پا دنیا کی اللہ تعالیٰ و صداکارو کو یہ توپیق ہے تی واقستو موہر پی اولا اولا دولو نا زڑے اولا چیدنو بن کو او پا آخرت کی اولا سزا دا پا آخرت کی اولا سزا دا دا چی عذاب عظیم دے گورے لوی عذاب دے دیو دا پارا او تفسیر مظہری والے لکھ لی وہی ددی زڑ پبارکی ادی غگن پبارکی دا موہر خبر وکڑلا او ددی استرگو پبارکی چن دا پردی خبر وکڑلا وہی دا ولی وہی دا زک چی دا غگن او دا نہ غگن او دا زڑ نہ دے دا پار وق کی چن کار کیو او پدی غگن بانی ہر وق کی دا خبر چن زڑ تزی کشپیو کورزی او کہ ہر قسم حالاتی وہ داستر کی نہ دی داستر کی وہی دشپے کار نہ کیو پتیارے کی کار نہ کہو او دا صرف مخ تا کار کہو او شاته چدنو کار نہ کہو اند دې سترګو د پاره چدنو مناسب پرده دا او د دې غوګونو د پاره او د دې زړه د پاره چې دا په هر وخت کې کار کہو د دې د پاره مناسب چدنو مهر دی تاسو که سترلې شو یو مستقیم وایي ترجمه ډیر شوی موږ له خوب راځو بس ته خام بیا ته ګورم ان الذين يقينون كسان كفروا كافرون دي سواون برابر دالهم پديو باندي انذرتهم كتوي ريديو ام لم تنذرهم كوني ريديو كتبليغ وتوكيو كونكي كانذار وتوكيو كونكي كدعوت ولوركيو كورنكي لا يؤمنون دي ايمان نراولي ختم الله مهر والدي الله على قلوبهم فزنوا ديو والا والا سميهم او پغونو ديو والا ابصارهم غشاوتن او سترګي ديو پردو کې دي پسترګو باندې چې دنو پردي دي ناشنا پردي دي
ولهم او دیو د پارا عذاب نازوی عذاب لوی دے. انی دی کائنات تو ګوری پدستر ګو باندې خود دینم چې دنه سبق ناخلی چای یو خالق او